बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स नन ز یو بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم تر لیکچر سره ټاپک د مو سره فزیکل کوانټیټیز اینڈ میجرمنټس راځو میجرمنټ طرف ته میجرمنټ کوم سو په ساده الفاظو کې د دې مو تعریف د سیکو سو نون کوانټیټي سکه مو کمپیریزن وکو ان نون کوانټیټي سره نو د څه قسم هغه ته ټرمز ته بیا مو نماویر کوو میجرمنټ فار ایگزامپل کچیرې یو کاست ته هغه د کندور ته ویر شي سموته 3 kg الوګون راکا نو د 3 kg څه کوم دی دا مو سره نون فیګر ده او د الوګون څه کوم دی دا مو سره ان نون کوانټیټي ده نو لہذا د دو خپل مانس کې نون اور د ان نون کوانټیټي په مانس کې چې کوم کمپیریزن ده نو داسې قسم ټرم ته بیا مو څه یایو میجرمنټ ورته یایو نو فار ایگزامپل ماس ته لینث ته وغیره دا مو سره ایگزامپل دی که ډیفینیشن یې مو وکړو ډیفینیشن یې مو سره داسې ده it is a comparison between an unknown quantity measurable quantities هغه مو سره چوي measurable وي یعنی د هغه پیمایش څه کوم ده هغه مو سره possible وي نو داسې قسم ټرم ته بیا مو نماویر کوو measurement and standard to see how many time as big it is دا مو سره measurement نه بعد مو سره بل ټرم ده هغه مو سره دا یونټ مو هغه چې شي ته یایو څه دې سره مو چې کوو تھینګس یا شیون مو چې کوو سره کمپیر کوو نو داسې قسم ټرم ته مو نماویر کوو یونټ اور په کچېرې مو وکړو په میجرمنټ کې مو سره دوه شیان ډېر ضروري دي یو مو سره میګنیچیوډ اور سیکنډ ون مو سره یونټ فار ایگزامپل 20 kg شوګر نو دی کې مو سره دا 20 چې کوم دا مو سره شو کوي میګنیچیوډ یا نومریکل ویلیو اور دا kg دا مو سره شو کوي یونټ دینه بعد مو رسو فزیکل کوانټیټیز طرف ته فزیکل کوانټیټیز ته په اردو کې طبي مقدار یعنی فزیکل کوانټیټیز ته فزیکل کوانټیټیز ځکه یایي صدا مو په فزکس کې استعمالو نو لہذا دیو جنا دیتا مو فزیکل کوانټیټیز یایو ډیفینیشن طرف ته کې مورو شو all those quantities which can be measured یعنی هر هغه کوانټیټیز صدی هغه پیمایش مو سره پاسیبل وي یعنی هغه مو سره میجربل وي نو داسې قسم کوانټیټیز ته بیا مو څه نماویر کوو فزیکل کوانټیټیز فار ایگزامپل کرنٹ تا والیوم دا مو سره لینث تا کا مو کرنٹ میجر کوو نو دی میجر کولو لپاره مو سره یو انسټرومنټ تا هغه ته مو یایو امیټر نو په سرکټ کې هم مو د میجرمنټ کوای شو کرنټس اور دینه علاوه په انسټرومنټ کې هم مو د دې میجرمنټ کوای شو د کرنٹ سمو سره فار ایگزامپل 2 امپیر دا 3 امپیر دا 4 امپیر دا وغیرہ اور دین علاوه والیوم هم میجر کوای شو لینث هم دا مو سره فزیکل کوانټیټیز دا مو میجر کول شو لکه فار ایگزامپل دالته مو سره 2 پوینټس دي یو مو سره A دا اور سیکنډ ون مو سره چې دا B دا د A اور B په مانس کې دا مو سره لینث شو کوي فار ایگزامپل که زه دا وکسم دا زه کچیرې ډیوایډ کوم په سمال پیسز کې نو دا مو سره چې شو 1 میټر شو دا مو سره 2 میټر شو دا مو سره 3 میټر شو دا مو سره 4 میټر شو نو لہذا د دې مو سره لینث راغلو 4 میټر نو داسې قسم کوانټیټیز ته بیا مو نماویر کوو چې شه فزیکل کوانټیټیز فزیکس یو داسې ساینس ته صدی کې مو د میګنیچیوډ په باره کې سټډي کوو کوانټیفیکیشن په باره کې سټډي کوو نه کې کوالټي په باره کې اوس راځو ټایپس اف فزیکل کوانټیټیز طرف ته کوم وکسو
مسره د physical quantity two main types دي. یو د مسره base physical quantities or second one د مسره derived physical quantities. رڅو اول base physical quantities طرف ته د دې مو definition دسی کو څه هغه quantities څه هغه مو په all over the world کې استعمالو اور all over the world کې هغه مو سره accepted وي اور دینه مو بیا نورې physical quantities هم derived کو نو داسې قسم quantities ته مو base physical quantities یایو. اور د base physical quantity units ته مو base unit یایو. رڅو د دې definition طرف ته base physical quantities those quantities which are standard and term of which we can derive other physical quantities are called base physical quantities. The unit of base physical quantities are called base units. Base physical quantities musara only 7 دي. نو د دې مو ټیبل هم ډرا کوو د تاسو پوهې لپاره کومو وکسو base quantities اور base unit دا مو سره د دې ټیبل ده. نو دا مو سره د base quantities name شو کوي اور دا مو سره د دې symbol شو کوي دا مو سره base units دي اور دا مو سره base symbol دي. رڅو اول د base physical quantity first name طرف ته څنګه مو سره دا length اور دا مو small l نه represent کوو. second one دا مو سره mass اور mass مو سره m نه represent کوو. third one دا مو سره time اور د دې مو سره کوم symbol دا هغه small t ده. fourth one مو سره کوم base quantity دا هغه مو سره electric current ده اور د دې مو سره کوم symbol دا هغه small I ده. اور fifth one مو سره base quantity کومه دا هغه temperature ده اور دا مو capital T نه represent کوو. اور sixth one مو سره amount of substance ده دا مو small n نه represent کوو. اور seventh تا مو سره luminous intensity دا مو capital I نه represent کوو. اوس کچيري مو د length unit وکسو هغه مو سره دا میټر اور د mass unit مو سره دا هغه کیلوګرام. د time unit مو سره دا second. د electric current مو سره unit تا ampere. temperature unit دا مو سره kelvin اور amount of substance unit تا مو سره mole اور luminous intensity unit تا مو سره candela. اور میټر مو small m نه represent کوو اور کیلوګرام مو kg نه represent کوو اور second مو s نه represent کوو. ampere مو a نه represent کوو. kelvin مو k نه represent کوو. mole مو m او l نه represent کوو اور candela مو cd نه represent کوو. رڅو سو derived physical quantities طرف ته derived physical quantities definition مو دسی کو هغه physical quantities څنګه مو obtain کو base physical quantity نه خود څنګه obtain کو with the help of multiplication or division. یعنی هغه physical quantities څنګه مو حاصلی کو base physical quantity نه د چی شي په مدد سره چی شي په ذریعہ سره یا خو مو دوی یا دونه زیاتې physical quantities ضرب کو خپل مانس کی یا دو یا دونه زیاتې هغه مو divide کو نو دینه بیا مو سره کومه نوې physical quantity مو سره حاصل شي نو هغه physical quantity ته مو بیا نامه ورکو derived physical quantities. اور د derived physical quantity څومره سره کوم units دي هغه ته به مو derived units یایو. رڅو د definition طرف ته
those quantities which are obtained from the multiplication and division of base physical quantities are called derived physical quantities. The units of derived physical quantities are derived units. اور څو example طرف ته کوم وښو نو مو په definition کې دا خبره وکړه واضحه ده clear ده مو ته سکله مو دونه زیاتې بیس فزیکل کوانټیټي ضرب کو یا ډیوایډ کو هغه نه مو سره څه کومه کوانټیټي حاصله شي هغه ته مو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز یایو. نو دلته موږ اوس ایریا وکړو ایریا مو سره فارموله ده لینث ضرب برت. نو لینث هم مو سره میټر شو کوي او برت هم مو سره میټر شو کوي نو لہذا دا مو سره دواړه بیس فزیکل کوانټیټیز دي په رزلټ کې چې مو سره کومه کوانټیټي مو ته حاصله شوه obtain شوه هغه مو سره derived quantity ده. نو لہذا دې ته مو بیا څه نوم ورکوو derived physical quantities. اور کچېرې مو سیکنډ اگزامپل وکړو مومنټم هم مو سره دا derived physical quantities ده. د مومنټم فارموله ده مو سره P is equal to mv اور دلته کوم وکړو P مو سره m مو سره سوري m مو سره دا کیلوګرام شو کوي اور وی څه کوم دا یا ام مو سره یونټ ته کیجی اور دی وی مو سره څه کومه یونټ ته هغه میټر پر سیکنډ ده اور ام مو سره سوري کیجی مو سره ام شو کوي اور ام مو سره لینس شو کوي اور ټایم اس مو سره چې شو کوي ټایم شو کوي. نو دلته کوم وکړو نو ماس هم مو سره بیس فزیکل کوانټیټیز ده لینث هم مو سره بیس فزیکل کوانټیټیز ده او ټایم هم مو سره بیس فزیکل کوانټیټیز ده. یعنی درې فزیکل کوانټیټیز دا مو سره ضرب او ډیوایډ شوي دي دینه مو سره یوه نوې کوانټیټیز مو ته حاصله شوې ده څه هغه ته مو نه ما ورکړې ده مومنټم. نو پاته ولګېده څه کله مو سره دونه زیاتې کوانټیټیز مو سره ضرب شي یا ډیوایډ شي د هغه په ریزلټ کې مو سره څه کومه کوانټیټي نوې حاصله شي هغه ته مو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي وایو. نو دلته مو شارټ غوندې ټیبل ډرا کوو هغه مو دا د مو سره دا ډیرایوډ کوانټیټیز دي او هغه مو سره څه دي ډیرایوډ یونټس دي. رڅو اولنی ډیرایوډ یونټ طرف ته څنګه مو سره ایریا ده ایریا مو کیپیټل ان ریپرزینټ کوو. سیکنډ ون دا مو سره والیوم مو کیپیټل وی نه ریپرزینټ کوو. تھرڈ ون ڈیرائیوڈ کوانٹیٹیز دا مو سارا سپیڈ اور سپیڈ مو سمال وی نے ریپرزینٹ کروں. چوتھا ڈیرائیوڈ فزیکل کوانٹیٹی مو سارا دا ایکسیلریشن ساغا مو سارا دا ایکسیلریشن اور ایکسیلریشن مو سمال ایم نه ریپرزینٹ کروں سوری. اور د ایریا مو سره کوم ډیرایوډ یونټ ته هغه مو سره سکویر میټر ده. د والیوم کوم مو سره ډیرایوډ یونټ ته هغه کیوبیک میټر ده. د سپیډ مو سره میټر پر سیکنډ ده. د ایکسیلریشن یونټ مو سره ده میټر پر سیکنډ سکویر. اور سکویر میټر مو ایم سکویر نه ریپرزینٹ کوو. کیوبیک میټر ایم क्यूब ने रिप्रेजेंट करूँ. मीटर पर सेकंड एम पर सेकंड ने रिप्रेजेंट करूँ. मीटर पर सेकंड स्क्वायर एम पर स्क्वायर ना रिप्रेजेंट करूँ. नो दा मुसरा डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज उम्मीद दा तो सब इंशाल्लाह होश है. खुदा हाफिज.